بسم الله الرحمن الرحيم. تو دې چې کوم درس دې لیدو سایکل نه لیجر ټایپ اف لیجر مې لیدو کنه. ها صحیح دوه قسم اغل رو موږ نسو ته لیجر څو قسم لیجر موږ دوه قسم دوه قسم یو تری مارک کالو او بل ټي اکاونټ لیجر دا تری مون څو دا دا تاسو درته سې دیو ها نن زمونږ درس دی جن شروع کی ها دا قزینا ډیبټ او کریډټ څه ته وایي کی دا موږ مخکې مویلو خدل ته دا معنا نه ورکی دا موږ دې لپاره استعمالو دا یو قسم ټولز دی یو آیډیا دا څه لپاره استعمالیږي کله چې موږ غواړو یو ترانزیکشن ریکارډ کو نو په هغه حالت کې دا موږ استعمال نو چې کله څوک په ډیبټ او کریډټ باندې پیږي نو هغه ترانزیکشن څنګه پاس کیږي تاسو ته فکر وکړئ زه کدا خو ماته دا خي چې ما کوم اکاونټ ډیبټ کیږي او کوم کریډټ کیږي نو کوم انکریس شوی کوم ډیکریس نو چې دی باندې څوک پونیشن هغه په ډیبټ او کریډټ پیږي چې په ډیبټ او کریډټ پونیشن ترانزیکشن ریکارډ کول شي نشته ډیبټ همیشه موږ چپ طرف ته لیکو او کریډټ موږ همیشه کاغه پټي امن ټي اکاؤنٹ کې وځي او کټري اماउंट کالم کې وځي په هر ځای کې وځي اول همیشه موږ شریکو ډیبټ او بیا نو کوم اماउंट چې موږ اول لګو کاغه ته ډیبټ اماउंट ورکی او کوم اماउंट چې موږ دویم لګو هغه کریډټ کریډټ دا څه ګوره لیفت سایډ نه دی او رائټ سایډ دی لیفت سایډ کې موږ ډیبټ سایډ دی ډیبټ سایډ ورکی ویلی شو اور رائٹ سائیڈ تا کریڈٹ سائیڈ کچیر منگا دیتا اب غلط ہو گئی ایڈجیکٹیو کچیر ایڈجیکٹیو شکل کی منگا تو گورن دیتا سو کی ڈیبٹ سائیڈ او کریڈٹ سائیڈ او کچیر تو منگا وے چنا از اور ڈیبٹ او کریڈٹ کی صحیح شو لیجر کی منسر سو قسم اکاؤنٹ دی پنج قسم اکاؤنٹ دی منگا مخ کی ویلی ایسٹ اکاؤنٹ شو لائبلٹی شو اونر ایکویٹی شو ایکسپنس شو او ریوینیو ایسٹ لائبلٹی یا سٹیک ہولڈرز ایکویٹی یا اونر ایکویٹی یا اونر کیپیٹل خبر پوه شو ټول یو شی دی درې اکاؤنٹ ته ورکی بیلنس شیټ اکاؤنٹ موږ مخکې ویلو کانو ریوینیوز او ایکسپنس دی ګول ته ورکی انکم سٹیٹمنٹ اکاؤنٹ دا درې اکاؤنٹ موږ دې لپاره استعمالو چې آیا زمونږ ایسټ the liability of stakeholders equity sara yo shedi kana di masavi di kana di masai kachir masavi vi system zam sahi da mafi zo aw da do account mung de par istemal ho shi aya zam mung da business mung da da akhiri amisha mung da kal ba akhiri go da ka ya da shpag mesh to quarterly dri mesh to ba ge chi zam mung da business pa income kare ya pa profit kare ho gaya pa loss kare pakad ta kisto ko pata ban kisto دا مون ټول به وي سره اوس دلته نو پوښښ شي لیجر اکاؤنٹ هغه اکاؤنٹونه چې موږ په لیجر کې ریکارډ کوو هغه کوي وي ایسټ لایبلټی اونر ایکویټی ریوینیو او ایکسپنس بیلنس شیټ ماډیول سره کوم دی د بیلنس شیټ اکاؤنٹونه کوم اکاؤنٹ لري ماته وایي ایسټ لایبلټی اونر ایسټ liability of share holders equity ya owner equity ya owner capital ya stock holders equity no da beta mesha asset masavi liability to owner equity sara kachir mung dar select sara haku gora the debit of credit pass as bane asset chide ho gora debit chide amesha left ko likh ki aur credit right ko tas gore برد اکاؤنٹ نو نکل گئی نو کچیری پٹی اکاؤنٹ کے منگ ادا کارو کو نو اول کی رٹی اکاؤنٹ پسر کی رٹی اکاؤنٹ نو نکل گئی لفٹ فور دا ڈیبٹ اور رائٹ فور دا کریڈٹ گورا اکاؤنٹ نیم ڈیبٹ کریڈٹ اکاؤنٹ نیم ڈیبٹ اور کریڈٹ اس دا منتا ہوئی کہنا چھے ہمیشہ ایسٹ نہ دے چکل دل تا گورا من دے صرف ویل چ ڈیبٹ او کریڈٹ کم پتہ لگ گئی چکل ایسٹ انکریز کی گی چکل زیاتی سکی گی ڈیبٹ کی گی من گوی لو
چې کله لایبلټی زیاتیږي کریډټ کیږي، کله چې شیئرز هولډرز اکوئټی زیاتیږي کریډټ کیږي. نو سما ته وګوره چې کله ایسټ زیاتیږي نو ډیبټ کیږي، او ډیبټ اماؤنٹ کم ختم لیکو چپ طرف سے لیکو. تو ہم دے شکل باندھے چکل لائبلٹی زیادتی گی آگا انکریز کی، او چکل زیاد چھی آگا من سکو انہی کریڈٹ کی گی زمین، او کریڈٹ من کم فتح لیکو چپ اخی طرف سے آگو آگے. تو ہم دے شکل باندھے شیئر ہولڈرز ایکوٹی دا چکل زیاد چھی نو کریڈٹ کی چھی یو اکاؤنٹ کریڈٹ چھی شیئر ہولڈرز ایکوٹی چھی کریڈٹ چھی من کم فتح لیکو راستہ فتح لیکو. بل رازو کیپیٹل یا ریٹین ارننگز، هغه پیسې چې مونږه لاسر المفاد دا څنګه دي؟ دلته ګورم مونږ ته وایي کیپیټل هم چې دی په شکل دغه دی په شکل دا اونر ایکویټی ده، دا چې کله زیاتیږي انکریز کیږي نو کریډټ کیږي، او کریډټ مونږ ښي طرف ته لیکو. ریٹین ارننگ هم کامنی شکل دی، چکل زیادی گی نو کریڈٹ کی گی، اور چکل کریڈٹ چی چپ طرف لگ گی. ایکسپنس کو من گوائی لیو ریوینیو سنگا ریوینیو ہم دو دیو ہوندے گا، صرف ایکسپنس پر شکل چی ایسٹ ہوندے گا. ریوینیو چکل زیاد چی نو انکریز چی نو آگا کریڈٹ کی گی، اور کریڈٹ منگا دا بایت تاثر انسی ہمیشہ پر ذہن کے ہوسی. کامنی شکل ایکسپنس چی ایسٹ ہوندے گا، ایسٹ چکل زیادی کس منگا ڈیبٹ سائیڈ تے لکھ ہاں فر انکریز چ انکل انکریز چی ڈیبٹ کی، اور ڈیبٹ کی طرف سے لکھ کی ایکسپل ایکسپنس چکل زیاد چی منگا سکو انکریز کی گی، انکریز چی من کم ہوتے لکھو لیفٹ سائیڈ ہاں فر ڈیبٹ کی گی، او بگے ایکسپنس چکل انکریز چی ڈیبٹ کی، اور ڈیبٹ من لیفٹ ہاں. نارمل بیلنس کو منگا مخ کے مے چی ایسٹ او اگر دے لائف ایکسپنس ری دا ڈیبٹ بیلنس ری، او لائبلٹی اون ایکویٹی او ریونیو کریڈٹ بیلنس ری ہمیشہ گورا. ایج اف دا فائیو اکاؤنٹس ٹائپ آلسو ہیز ا نارمل بیلنس سائیڈ، اٹ از آلویز دا سائیڈ وچ از یوزڈ ٹو ریکارڈ انکریز ان دا اکاؤنٹس. ریمبر وی ڈو اٹ دس وے بیکاز گورا ایسٹ ایکسپنس ہمیشہ ڈیبٹ بیلنس، لائبلٹی شیئر ہولڈرز ایکویٹی اور ریوینیو کریڈٹ بیلنس. دل دل ایگزام نورم تشریح کرے ایسٹ چکلا زیاد شی ڈیبٹ کی گی، چکلا کم شی کریڈٹ کی گی، لائبلٹی چکلا زیاد شی نو ڈیبٹ کی او بخی چکلا کم شی کنا ڈیبٹ لائبلٹی کم شی او ڈیبٹ تے بھی صحیح لیفٹ سائیڈ تے بھی او بالکل چکلا اغه شي چکم شي نو ډیبټ کی، او چکلا زیات شي کریډټ کی، او نو ریکویټی چکلا کم شي ډیبټ کی صحیح شو. لکه دغه اون نه زیات شي ډیبټ شي، دا درې وړ نه دي، دا درې وړ چکلا کم شي ډیبټ کی، چکلا زیات شي کریډټ کی، او ایسټ او ایکسپنس چکلا زیات شي ډیبټ کی، چکلا کم شي کریډټ کی. اما که شي تکرار دی غلې زما فکر بل خو ته جنرل لیجر اکاؤنٹس صحیح شو. دا جنرل لیجر کی چکم اکاؤنٹونه دی مصر پینزا اکاؤنٹونه ایسٹ لائبلٹی اون ایکویٹی ریوینیو ایکسپنس، دا پینزا قسم اکاؤنٹ مون دا کو دو برخه تقسیم وو، یو ریل اکاؤنٹ یو نومینل اکاؤنٹ. مخکې مونږ ویلو صحیح شو ریل اکاؤنٹس نومینل اکاؤنٹس. ریل اکاؤنٹس کوم اکاؤنٹونه ته کی ایسٹ لائبلٹی او اون ایکویٹی، بیلنس شیټ اکاؤنٹ تاسو ورکی کی ریل اکاؤنٹس خبر پوښوي دا درې اکاؤنٹ نه دي، دا ته ریل اکاؤنٹس ورکی دا اکاؤنٹ نه دایمي اکاؤنٹ نه دي، دا مطلب دایمي استعمال دي لمه ځنه زیدا یو بزنس کې دا مشوي خو ته چې کاروبار شو کې ایسه د چې اخلې کنه، یا په قرض اخلې یا په خپل پیسې سره صحیح ده، یا به هم په قرض او خپل پیسې د دې اکاؤنٹونو کې چې کوم بیلنس پاتې کیږي د کال په اخر کې هغه د مونږ بل کال سره تړلو، هغه په خپل حساب دي سکو درس کوي په دې خبر پوښ دا بیلنس د یو مونږ لري او نو وینل اکاؤنٹ چې دی دا دوه اکاؤنٹس چې یو ریوینیو دی اول ایکسپنس دی، دا چې دی د ایمینه دی موقتی دی خبر پوښ. او د دې اکاؤنٹونو بیلنس چې دی چې کوم خپل
کال کلوسکوپ خپل سالی مالک حساب کلوسکوپ کنه نو بل کال ته دامن غنو خبر پوښ لري کوم اکاونټ ایکسپنس او ریوینیو دا صفر کوم نه بل کال ته میاشته بل نه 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 کال کال حساب کتاب خلک زیاتره کال په اخر کې او بعض خلک کوارټر لیکي صحیح شو نمبرینګ اکاونټ څه مطلب هر یو اکاونټ چې موږ په اکاونټینګ کې استعمالو په فیسبوک کې بشری کې آزاد ته خاص نمبر لري دغه څول کې کی نمبرینګ اکاونټس دلته لیکلي د لیستینګ اف اول اکاونټس ان دری اکاونټس نمبر از کال د چارټ په اکاونټ چارټ په اکاونټ ته ویل کېږي ټول هغه اکاونټونه چې یو یو بزنس کې په یو اورګنایزیشن کې استعمالي یا څول کې چارټ په اکاونټ کې صحیح شو او هر یو اکاونټ چې ځانته یو نمبر لري سو ګوره اسټ دته دا نمبر ورکړل دی صحیح شو لایبلټی ده دا ورکړل دی ایکویټی ته دا اوس اسټ ټیبل دونه مثلا ګوره سره نیولې تر تقریبا نه نه یو اکاونټ ځای ورکړل ځکه اسټ کې نور واړه اکاونټونه لرو مثلا اکاونټ ریسیبلز موږ چې شو اسټ موږ کیش موږ چې شو اسټ شو پکې ایکویټی موږ چې شو اسټ شو پکې بلډینګز موږ چې شو اسټ شو پکې مشینری ټولز موږ ودې لپاره مثلا فکس اسټ شو پکې کرنٹ ایس شو د لپاره چې موږ نور اکاونټونه جوړو خچې ته جوړ کو په دې خاطر باندې دا نمبر ته موږ پریوی شو پدې کې نور واړه سب اکاونټ موږ دي صحیح شو دې لپاره استعمالي پوسټینګ ټو جنرال لیجر څنګه یو ترانزیکشن موږ جنرال لیجر کې دا ولین کار چې موږ کوو اکاونټینګ لایف سایکل نه نو چې شي کو دین وروسته چې موږ سب ترانزیکشن سورس اسناد پراته وسی سورس ډاکومنټ موږ ترانزیکشن ریکارډ کوو ट्रांजेक्शन पीछे शिरकट की जनरल लीजर की रिकॉर्ड की है नोटा दा जनरल लीजर शक्ल ने बोल रहा था नोटा दसो कमा नोटा सवाल दा दे बोल रहा छि लिखली दिस गोरा मंग स छ लोग केस ज मंग छि डेबिट से दे औ नोट पेबल छि छि क्रेडिट से मंग फर्ज मिसाल ये बैंक ना कर्ज वापस छ न कर्ज वापस छ कर्ज मंग वापस खुद मंग पैसे जति की करन नोट पेबल छ मंग वाने लायबिलिटी दा अगर छि की इंटरेस्ट की करन زیات شو کنه ام زمون کیش زیات شو ام زمون لایبلټی زیات شو چې کیش کله زیات شي ډیبټ کیږي چې لایبلټی کله زیات شي څنګه ویل کنه ها تاسو کوم طریقه کړې ده صحیح شو نو دا اوس وګوره ازمون کې شو جنرال لیجر او بخې جنرال او دا جرنال نه ښا جنرال جرنال لیدا نو د دې نه اوس موږ څنګه کولای شو دا انټری نه دا په جنرال لیجر کې موږ واچو ګور دا اوس پوسټ کوچی شته جنرال لیجر ته اول څه کو موږ دلته دا کله جنرال لیجر شکل دا قصې دی ګور ها ما ته ویل چی یو تری مون کالم دی یو کی اکاونټ دی دا چی دی تری مون کالم دی بار کې دا اکاونټ نمبر لیکو ګور ار یو اکاونټ ځانته نمبر لري کیش نه دی ځانته اکاونټ نمبر دا اکاونټ نمبر دی او بر سر کې دی خو دا چې دی اکاونټ نمبر اکاونټ نیم لیکو دا اکاونټ نیم دی بل دی کې بیګیننګ بیلنس مونږ لرو نشته پکې ایس نشته دی پکې او هغه نور استخبل ترانزیکشن زه ګور دا پوسټینګ ریفرنس شې دی اکاونټ نمبر دی هغه دلته راځي پسې بیا ور اوس هغه اوس څه دی ډیټ راځي پکې کوم ډیټ شې مونږ دی صحیح شو په دا ډیټ باندې مونږ الله نه غسرې سور په لاندې مونږ غسرې خبر پوه شو دا دلته کو ګور دلته شې شو لون ډیټ شو دلته لون مونږ چې او کېشت کنه او هغه نور استا مونږ ته وای ګور دا څه کو دا نور استا مونږ شې کو نوٹ پیبل لپاره جدا جنرل لیجر جوړو کم ترانزیکشن چې موږ په جنرال جرنال کې هغه هر یو ټن هغه لپاره نه ډیبټ لپاره یو هغه جوړو لیجر جوړو او د کریډیټ لپاره جدا چې دا ډول بیا د جنرال لیجر په باندې دی اوس دا غل لپاره کیش لپاره جوړ ختم شو او چیش لپاره جوړو نوٹ پیبل لپاره جوړو ګور نه بیګیننګ بیلنس نوٹ پیبل چې صفر دی زموږ دا د اکاونټ نمبر دا دی اکاونټ نیم چې دی نوٹ پیبل دی پکې ډایرک اما اخلو سکو دلته ریکارډ کوو به سمر روپے ویلا 900 روپے به خبر پوښ وی دم سر چیو دم سر جنرل لیجر لیجر کسان کوم انٹری پوسټ کو کیسته پرمزان تا جوړ کړو بالکل صحیح شو اوس ګور بل ترانزیکشن دی مونږ چیو کو یو ټرک مو واغسو چې کله یو ټرک اخلو مونږ ایسټ زیاتی یو طرف نه دبل طرف نه کیش زمون پیسې کمی کوي کیش زمون شي دغه ایسټ دنو ګور ټرک ډیبټ او کیش کریډټ اما غل 100 روپے چې مونږ سره وي هغه باندې مونږ 900 روپے باندې ټرک واغستو نو ځدا څنګه کوو اول کیش ته پر مونږ یو غ جوړو
છે જોડો લીજર જોડો પકે મુકેશ એકાઉન્ટ નેમ છે લીજર શું પકે એકાઉન્ટ નંબર શું શું સેલ શું પકે દસ સેલ રકમ જે નારાજી દક્ક જે નારાજી ગોર દર કેશ દંગલ તો તો લીકો પમરે શકલ વાંદે અલા નું રિકોર્ડ કો પકે બ્યાગ નું સ્ત ગોર દ હોશો ખા દ લોન ચ મંગા કસ 100 રૂપિયા ઉસર 100 રૂપિયા 100 રૂપિયા કે મંગા છેવ કો 1000 500 રૂપિયા બન મુછેવ કો મુસરા આગા શું પકે લાડી દન ચિસ્ત પર લાડી કેશ જક ટ્રક માં આસે પકે ક્રેડિટ શું મંગા લાવ સો પર કેશ મંગા ક્રેડિટ શું પકે પામદે શકલ બાંધે ખદા ચ મંગા ક્રેડિટ શું ઉસ દાગ પર મુકાબલે કે બેશમ સર ડેબિટ શું વિશે આગા છે ટ્રક તે પકે જ મંગા છે કે એસેટ કે ટ્રાયલ બેલેન્સ સર પર ઇસ્તેમાલ મંગા ટ્રાયલ બેલેન્સ ફૂટ બસ બસ આમે બસ જે નહીં.